اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګران کتونکو ګران نیوالو، د ټول نه اول مزه تاسو ته نوي ډالۍ وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو. نن به زه د مور د مینې باره کې به یو لنډه کیسه وکړم. یو ورځ یو تبلیغي په جومات کې کیسه کوي چې کله زه 8 کلن وم، نو زه به پلار په ورانی باندې والم، مور به مې راله او زه به د پلار نه جدا کړم، په غېږ کې به مې څم او بی بی سلامه. نو وای کله چې زه پلار په سپېډې والم په ورانی باندې، مور به مې راله زما مخې ته به ورېده او په سپېډې باندې به زه نه لګېدم، مور به مې لګېدله. نو یو ورځ دا ماشوم 8 کلن دا سوچ کوي، راځه دا مور تنګه کړم او ګورم چې دا څومره غوسه کوي او پلار مې راځي ترې جدا کوي مې یا نه. نو دا ماشوم اوس ناست دی او مور یې راشي ورته وایي د مازدیګر روټۍ ټایم کې د نوکرې ورشه لږ د لمبۍ نه روټۍ راوړه. نو دا زه ورته په زور وایي نه راوړم، ورته وایي نه راوړم. نو مور یې ځان پیغلې کې لاړ شي د کمرې روزي. نو بیا چې د مازدیګر روټۍ ټایم شي ورته ترکاري ورکي او فرش ورته ورکي چې وایي زویه دې خواته کښېنه. نو وایي وایي نه کښېنم، روټۍ خپله هر څه ښایسته راوالي ولاړ شي په شګو کې کښېني. نو بیا مور ورته وایي وایي بچی لږ مخ و لاس ته مینځه او جامې را بدلې که بیمار به شي چې همداسې کښېنې، ورته مشورې ورکوي. نو او ورته وایي وایي نه دا کوم او روټۍ خوري. نو ترکاري ایسته واړي وایي وایي دا یې څه راچولي دي وایي په دې باندې زه موړېږم. نو بیا لاړ شي دېګ ته ښه زیاته ځان لره واچو، مور یې ورته ګوري او بیا کښېني په شګو کښې خوري. نو مور یې را منډه کړي او په غېږ کښې ونیسو په ژړا شو مچې کښې چې بچی ته بیمار یې، ته کله ما سره داسې چې ورته جاړي مور یې جاړي. نو زوی مې بیا سره په ژړا شوې مور یې ما ته ستا غوسه معلومه که زه تا غوسه کړم خو پلار مې راشي ما به تا نه جدا کړي یا نه، او زه معلومم چې ته څومره غوسه کوي. د دې کیسې مطلب دا دی چې په دې ټول قوم کښې د مور مینه د هر څه شي نه زیاته ده. او د اوس السلام والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. او ګران کتونکو، تاسو له ډېر غټ ریکوست دی چې تاسو زما ویډیو لایک کوئ، شیر کوئ، کمنټ یې ما پسې کوئ. والسلام.